चिरण पके त्यारशी औसहर पे तोरश पशी चिरण पके त्यारशी औसहर पे तोरश पशी बस गमुना दी गमुना द गमुन पाकि राज दे बस गमुना दी गमुना द गमुन पाकि राज दे द गमुन पाकि राज दे खुदाया दा संगार वाज दे खुदाया दा संगार वाज दे खुदाया दा संगार مستر سے السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر زمانہ خیر جوڑے تاسو خیر دے ماسٹر سے دے کلی خلق بس تاسو کم کم احسان ہے اول لی پخپل کوششونو باندې سکول جوړ کو اوست دے خیر اسپتالم جوړ کو زمان خان ز پدی کلی کے دے خیر خے گڑے کار پچا احسان نو کوم خدمت خلق تے دے احسان نو مور کو گنی ثواب میں میں پا گناہ کے بدل شی ماسٹر سے ابتاسو چھے ہر نمور کا ہوئی وہ زمان پر آتون کی نسل باندے ستاسو احسان دے ولی چھے پدی کلی کی دا علم رنا ستاسو دا وجہ نخورا شوا زمان خانہ بل مشال پتیرو کی رنا خورائی خود احسان شور نکی ولی چھے دا مشال کار دے رنا خورول ماسٹر سے اب اسپتال خو مکمل شو دا خیرہ چھے ڈاکٹران با کل رازی ہاو دیر زر انشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ستاسو زیم ستاسو پانکش قدم روان دے ناس پا یورپ کے دے اوغم ورسر دی کری دے غریب و خلقو دے زمان خانہ کل چھے دے بچی تربیت پا حلالا گٹ ہوشی کنا نو دے ایماندارائی نے کہ جذبے پا وجود کی رازی خدا زور زم زمالک کار دے اللہ دے ملش میرا بانی پا مخد خواہ داس خشه نده داس کوی دادازی مکوی داس خشه نده داس های ماستر سه دیر مو ده پس زمان یارلا خود زوی ور کرده دادا خوش آلی دزی دی او تمامو نیکه و ماستر سی ده تا بکم دنیا کی برو دی دا خود زمان ده پختنو یو رواج دی ماستر سه پمون خود دادازی بنده کری اس دی سر بس کے تے توری ماما دے زوی کے دندا اگے منے کا راجے یا اللہ زمون پدی قوم باندھ رحم کو زمون دے پختنوں قوم نہ وہ دا ہوائی فائرنگ رواج کل ختم ہی گی یا اللہ خیر دا
دا واخلی ملک سیب چی خزی تا تا سنگا پتاو لگی دا چی زما دا چای مور دے ملک سیب ام تاسو سر رمی عمر شو او بیا ما تا پا پتا دی چی دا وقت تاسو چیز کی چی خز وینو ستا پشان او کنی اڈو وی دینا ملک سیب تاسو خدا سی خانده خوب ما سر دا غالک دا وادو فکر دی اغا انتظاماتم کول دی تاسو سوچ کرده دی آو خزی مونگا تیاریو دول تیاری مو کمال دا تو ولی زلخ کتا پورتا که ها؟ نزلخ کتا پورتا کم او نمی وار خطا دی دا لک وادو خوبوشی خو ما سر غم دا گل بچی دی زویم چه غم سمبونگ پا جون باندی دا خپل کورشی تو صحیح وی خزی ما سر هم دغه غم دی چی گل رخ بچی دی خپل تعلیم مکمل کی او دا خپل کور دیش تاسو چه اس که زکی چند تا ورزم هلو گل تلا تلی نی ما خوی تبوس کورتم رسید لی بس روانه ڈریور را پسی راغلی دی خماوی چی تاسر ملوشم او خا لگا جدائی نشی برداشت کولے آو دادا لورز مجبوری وی دیو سورز جدائی نی کامرانا او بیانن سبا دیو بلی دل سگرانا خبر ندا موبائل زندہ بار تٹیک وی گل خود مینو پشمار کی زما پیجندلو دلی ونی کی یو منٹم ستا جدائی نشم برداشت کولے چی جدائی نشی برداشت کولے نو ماں پسی رشتہ رو لے گا رشتہ؟ آو رشتہ داسی نوی چی بھل سوک میں دھنا پڑھو لے کی یو سی آو دا ٹولو میں جدائی مو نصیب شی نانا داسی وے اللہ دینے کی زب امنن مور سرا ستا دا رشتی خبر ہوکم گوڈ خا اس مٹی کا ٹوکے میں در سر رکھو لے دیر نا وقت شو اس دن سے زما بائے بائے خیر علی خاده اوسی خوشحاله اوسی نن خمو ډیر نا وخت کو آو بس د اسپیتال چکر می والو ما ایک سټک ټوک کار پکی چې غمو کو تاسو خو وی چی په اسپیتال کې ټول کار مکمل شوه دی خزی لوی پروجیکټ دی بیا هم سنا سکار خو پکې روزی کنا آو رښتیا زیره می در باندې دا زوی ڈاکٹر عمران خان را روان دے سرد استاد انگور او استاد انوسی خا آہا آو یا خدای شکر دے اللہ دی زمان گور زی انوسی بخیر راو رسائی شکر دے خدایا او دا خمی دا خور فون دے السلام علیکم وعلیکم السلام خدشی در یاد شمدتا ما خوی چی کی نیر کڑی دیم دا سنگا کی دیشی چیزا بتا ہی روم دا تو سنگا خبری کی نو چی یاد دیم پڑونی با در آغست اور آغلی باوی لی دلی با مو یو بل ولی نا زبم درزم خو اس ستا در آتلو وقت دی زیره می در باندی زما زوی انگور دلندن نر آروان دی او دخیره دا اسپتال افتتابم کو ماوی چی تیو دو در رزی مخکی راشی او ډیر ډیر دی مبارک شه ولی نه خوري خدای چې دراته وي ان شاء الله ضرور به درځم اوی رښتیا ډیر ډیر مبارک شه تاتم خوري دې د خیره کامیاب شو خدای دې وبخا خدای دې وبخا خا دا خو ډیر د خوشحالی خبره ده تعلیم مکمل کو مبارک شه کله را روان دي خوري می ان شاء الله بس دو درې ورځې کې براشي زه الله دې په خیر راولي خوری زبادی گواری لار سارم
لالا یار خدرالے اس بدن بھی زڑے نہ خبر شی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگا لکا سنوی تازہ دی ملک صاحب. سنوی تازہ خو نشتا دے خدا دے ماسٹر صاحب پکلی کے سڈیر چرچی دی دار چا پخل باندے ام دہا غنم دے دا سوے ولی ماسٹر صاحب چرتا الیکشن تا والار دے سو الیکشن تا خو ندے والار خو کارونے ٹول دا منسٹر آنو دی سکول خو یہ جوڑ کڑو خو اسی پکلی کے اسپتالم جوڑ کو وہ سادہ سڑیا چی اسپتالی جوڑ کن سے چلو شو چلی بے سنگا دا اسپتال چلو لو دا پار ڈیری پیسے پکار دی ڈالرے والا راضی خان بابا ڈالرے خو پزانی نخوری دا ٹول کلی غمی پس سر اغستے دے و خان ڈالر با ولی نرازی پا بچو تعلیم کرده دی او پا لندن که ڈاکتران دی ڈالر خو برازی کنا الکا پریدی دا ماسٹر خبری سلمانا جی تا دا سی اوکا گاڑ ایراو با سب برکلی تا دوات تزو شابا خان بابا دادی ور علم دا تسوی تا پا حوشی بچه دیکی دی بیوشی سا خبر دا موری خبره شتا کنه بچه؟ شتا خبره؟ زمونگو دو ملک شمروز خان تر منزه ده حیثیت اوچت دیوال دی او کم از کم ده دی دیوال نخو زن شماوی دی حیثیت که پا دولت وی موری نو پا دولت که مونگ داغی نکم نیو او بیا زگو لوخ سرمی نکو ده مطو گتا د پلار نکه د جایداد مقابله نشی کوله بچی خو مورې موږ دغې نه د پلار نکه جایداد نه د لور رشته غواړو کامرانه زه تاله د ملک شمروز خان د لور رشته نشم غوښتې ولې نشې غوښتې هغه زما د زوی خوشحالي ده ښځې د زوی د خوشحالۍ مینځ کې دیوال مه جوړېږه خو د کامران پلاره زموږ د زوی خوشحالي لکه دو چطو انگرو تراوه دا زمونگ لاسور تا نرسی نا انسان کلک اراده نا تراو نا خواگ جوڑه ای او بیا دا لور خور رشتو پسه خو خلق دا بادشایانو دروازی تکای دا خلا ملک ده ملک کور تا رشته گختو دا پار وز پخ پلا ورزم او دا دلارم رشتے لا خوراغلے ماسٹر سے خطا دا سوچ کڑے چت د خپل زوی رشتہ د چا لور پسی وڑے د ملک شمروز خان د لور رشتے پسی د ملک شمروز خان د لور رشتہ ملک صاحب سوچ مې د انسانیتو نکم د حیثیت دیوال مخونه نیو او بیا د حیثیت پکڑے زما پسرم دا دا اللہ فضل دے ہر سو ڈیر تیر جی دا اس کا میرا کرنیشتا دا خانی ہے مختلور بدے دا ما بکور کے دا خانی ارمان نہ کئی خبر دا ارمان نہ خبر زمون دا خاندان دی زت دا او ماسٹر سے بیاستا پلار نکل زمون دا مشرانو ڈیر خدمتو نہ کری دی نو چی اس مالدار شوی زما برابری کے ملک صاحب زما مشر زیم نه یو نواب دور کړی دا هغې پسې خو چا خبرې ونه کړې نو تا پسې به خبرې څوک ولې کوي ماسټر صاحب تا سره په رشته کولو ما ته ځان سپک کاری او زه ځان سپکول نه غواړم خو حیثیت په دولت وي حیثیت په تله کې به زه دروند دیر خلق بس پکوی زبیام دا غرور پا سرخ پا ایک دم او جزی کو زکت یا جزی دی اللہ دیر خو خدا اللہ ماسٹر سیب تا چی هر سوی خبون خپل لور خور پردی خاندان تا نور کو زکا چی دا زمونگ رواج دی او زما دا رخا انکار دی
کار خو به در تکولو ما خوې مرزه خو تاسو پلار او زوی زما خبره چرته منله ما خوې چې ملک شمروز خان ډیر ښه انسان دی د انسانیت قدر وکړي هغه خو د غرور په ټاپو ناست هغه مغرور دی چې ځان اسمان او انسان د خپو خزله ګڼي سوشو دا خون شو زخو پدی حیرانم چی زما پلار پدی زمانہ کیم دا جہالت خبری کئی گیلی نے تعلیم رڑا خو دا دی دورنا دا جہالت تیاری ختمی کڑی دی زخو ستا دا پلار پا انکار پوینی شم بل ما دیر پتا ما پلار در لے گلیو خو ستا دا پلار انکار زما پزل چڑھے خخی کی کچڑی ستا پزڑ خخی گی نہ زخموں نہ زما پزڑم جوڑی گی او زما پزڑ زخمی کی تو تپری ندم ولی چی مونگلہ دفپلے خوخی دا وادو اجازت اسلام امرا کئی او قانون امرا کئی زب ہموس پل مول پلار سر خبر رکوم خدایا دا سنگا رواج دے خدایا ماسٹر سیب رشتے پہ سرا گلے ما والا کا جواب ورکو جی یاد بے ساتھی داس خان بابا تو ماسٹر دمر جورت جی زما دا خو رشتے پہ سرا گلے ماسٹر سیب لزنگ بکور کے دا قدم اغسطون مخ کے خپل ایسیت لے قتل پکارو او ہو بچو تا سولی جذباتی کی گئی ستا بابا چی والا کم سبق ورکو دا غیر ٹول نسل بے یاد ساتھی غنوا کی چخ پلے سے تیر شو چرت ملک شمروز خان او چرت کامرانی اے مخلا رکھے نے ز پخپل کارونو پخپل خپ ہوئے گا ملک سے ما بھی کستا سو اجازتی زب د گل درشتی دا خبر سپین کم زک چدا سے دلاری لاروی تا گل پر رشتی پس بیا زمن کوڑ تا کانی رونلی گلاب سننا چو بنے بھی نو گل ملا گئے کی اور تا پتا تھا چی گل نے بھی نو تو بول بول سہال کامرانا دل تا زما پس جڑو روانا دا او تو ماسر دا گلانو دا بول بولانو خبر ہی کے گل ستا دل خو زما پسینے کے روخ پروت دے کامرانا تا تا پتا دا زما بابا تا ستا دا رشتی نے انکار کرے دے او زما رشتہ تا سر کول اغیف پل توین گھڑی ما دا دخل کو فیصلے ما روا دارا تو وای چی ستا سا فیصلہ دا زسا ویلے شما لکا چی دا کورا وا ستا خبریں بدلی کری نا ما خبریں ندی بدلی کری تو مخفل فیصلہ نشم کولے زما مازغا کار نکی زما مازغا ہو کار کئی خو قتم بیلی نو سبالی ہونے شا سبتانا بغیر خود خلکو خلکو کم خلکو آغا خلق چی منگ دا یو بلن بیلی کم چی دخپل بیڈو لاری واجنو اور منگ سیزی کم چی خپل پختو تا ترانف اور زمنگ محبت تا سپک گوری نا گل نا ما تا نیغا نیغا خبر کوا سستا پا دی گرانو خبر بانے پوئی نشما لبی آواو را گل چی منگ دوانا باب دخپل مینی پلار کی ولاړ درې واج د دې غرنا بغاوت کو او د دې غره په سر کې بلار جوړو ټیک ده کامرانا ما ته ستاده فیصله منظور ده زه تاسو سره د بغاوت قدم اچتول ته تیار رہم بیا هم د
بابا می کور کی نشتا ٹک دا گل بیگالا زما انتظار کرو پرار ورزی دلی پٹکے خودی راو چت کو گل تا کم قدم چتو چتے تا بستا دا پرار پٹکے چرے ہم اچتے تو تا پرین دی ستا دا بغاوت اچت شوی قدمو نبا ستا دا رونو بغیرت تا سی بدنما دا ہو نو لگئی چی دا غی سر نبا ہمیشہ نا پارا ٹیٹ شی ہمیشہ نا پارا بٹیٹ شی نچے سو کم ہوئی نہیں تو زکا مرانا زنا شمت لے ولی نشت لے آخر ولی تمہیں پا سفر کی دیڑن بے قدم تیارے پا لڑزان کے وہ لڑزی دو تیاری خبر نہ تھا کامرانا پمینہ میں پختو زورا ورا شوا یو خامی مینہ دا او بل خامی پختو دا کمینہ گٹم دو پختو بیلم خیر دے کمینہ بیلم کچھ پختو میں بھی پختو رشی گل راستہ سنگ محبت دے چپ مینہ دے پختو زورا ورا کر زتا سرا محبت کوم زب تا سرا مینہ کوم تا سرا عشق کوم زب دسی سل محبت تا پلا پپٹ کی قربان کر زب دسی سل مینے ترونو کونڈو بریدو تو لگے کما او پاتشو دا عشق خبرہ نوش کا غن دے جز استاشم عشق کا غدے جت دبل نشی چمن کی
چې ما تاسو سره بې وفایي وکړه. زه چې ستا نه شوم نه د بل به هم نه شوم. دا تا سره د یو خان خیني لوز دی. واه څه د غیرت خبره دې وکړه ستا د پښتو نه قربان. چې تا دا فیصله وکړه نو دا هم د یو پښتون لوز دی. که زما په ډولۍ کې څوک کینی نو هغه به صرف ته یې بل هیڅوک نه. ملک صاحب پټکی خودی په سر کو داسې معلومی کی جوړ بیا جرګې ته روانی. ونه بختی زما د پټکی دا اوچته شمله په جرګه کې زما د مشرتوب د روب اعلان کړي. علام دا روب چر مخرابه وا. هغه ملک جانس نه دی دا غي بچو سے شر کړي دی دا غي روغ لورزم ډیر خدا. یا رب ستا شکر دی چتا پلار دا پٹکی بات میں ساتھ لو. روبے زنن ډیر زیات خوشاله ما زکا زمانن ډیر غټ ارمان پورا شو. د بابا ارمان زمار مانو چې د کلی د غریبو خلکو خدمت وکړو. دا وګوره کنه بابی زمونږ کلی څومره ښکلی دی. عمرانا څومره ښایسته کلی دی ستاسو. نن مې دا زړه ډېر زیات خوشحاله دی ځکه ډېره موده بعد مې د کلي دا شنه پټي او خړ کور نه ولیده. دا راته ووایه کامرانه د هسپتال د افتتاح ټول تیاری کمپلیټ دی. بس تاسو د راتلو انتظار و. دا جی وی چې عمران به په خپلو لاسو افتتاح کوي. ا
عمران او ګوره هغه ته جنچ روان دی چې دا د چا جنچ دی. نن د ملک صاحب د مشر زوی واده دی، دا هغه جنچ روان دی. ها دا دوی دومره ډزې ولې کوي؟ بابی یارېږم، دا خو زموږ د پښتنو رواج دی، په واده خاده کې ډزې کول. دلته خو دا څنګه رواج دی؟ بس بس بند کئی دا ڈول، یا لکا راو باسا دا پچترے او ویڈا زوئی چی دنیا تا پتاو لگی چی دا ملک شمروز خان دا زوی واد دے. موری دا جی داو گورے کنا سوک راگ دا مورے پخیر رضا بچی بابا وعلیکم السلام لالا دا مستر ڈیر پڑا سو خوش آلی گی دا اگا کور طرف لیتو کاؤ خیو ڈا زوا دا دکھا دو آباد دا رہا برانا ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب، زما بچے څنګه دے؟ دا بد اللہ رضا وا، مون خو ډیر کوشش وکړو خو بچ نشو، سوری. دا سوری ڈاکٹر صاحب. انگریزی دا سلور لفظونه دی وی زما پورا کائنات تباہ و برباد شو او تو اے سوری ڈیم فول. طرف درد و غم دے کمی نشت دے زیادی گی ہر طرف درد و غم
ماستر صاحب دا بد الله رضا وا خو قانوني کاروایم برابر ول غواړي کنه په دې کاغذونو راته دسخط وکړئ چې ډډ باډي ته پاواله کړم دسخط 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 رپورټ لیکه انسپکټر صاحب دا قتل دے قتل دا هوائی گولے رپورٹ سا دا قتل دے قتل پوٹھولی کا انسپیکٹر سیم دا قتل دے دا قتل چھکڑ دے دا دے شمروز خان دے زپا وادا ہوائی دے زوی دا قتل دے شمروز خان زامنو کڑ دے اولی کا فون کئی لکه ساړه مور کړه دې کنا ها وا اوس په روړي خو یو خبر یاد ساتي که زما وادل سوکرا نغلل نو پوره د یوی میاشتې تنخوا به ته اخلم و تنخوا پرېګ دا تنخوا به مونږ په ایڈوانس کې درکو خو تکړه شو وادو کا و ته تنخوا پرې دا بلکې پنشن به وته ورکو مړه ها ہلو مورے مبارک شاہ زویری ڈگری واغستا احمد بچے مورے مورے عمران راغ لو ابیا مرم شو مورے مورے زمو نصیب کی تو خوشحالی ہٹو زیرشتہ نا پلار پدا سے بن کے بندی وانچو چی دراوت ہو دلی دو اور مانی تر کیا مت ختم شو بابا جمع بابا سسو بچے بچے دی ہوائی ڈزو ظالم رواج زتا تھلا جواب کم دے دیا آغا ظالمان تباہ و برباد کی کہ پر دیا ہوائی ڈزو باندے دے خلق کو کورو نورانی بچے کورو نورانی Thank you.
چھے تو ہمانا دی ظالم رواج یوڑے اس استاد قبر پا خور باندھے قسم خرم چھے زبد دیر معاشرے نا تا وائی ڈسو تا رواج ختمو میں بچے ختمو اس با مخ کی سکو ملک سیب چیز فکر ہونے کی بی بی اے مکڑا او انشاءاللہ چی درسل رو تاریخ ہونے کے بیدہ لکن فرم کم بلکل فکر ہونے کی خواہ ملک سیب آو دا ہر سوس ما پریدہ السلام علیکم وعلیکم السلام و پخیر پخیر سنگا دے پیخہ اکڑا ملک سیب ستا سوزا منو باندے ماسٹر سیبی پا یار کڑے دے دا غی گرفتار اولو لراغلیم وکیل سیب ہاں انسپیکٹر صاحب دا واخلا دا ملک شمروز خان دا زامنو زمارت نامی حغیل مونگ بی بی اے کڑی دا ٹک شوا کینا کینا انسپیکٹر صاحب کینا سچائی شمروز کس کو بیابزی کینا کیرہ ڈیرو میرو بانی اسلام علیکم اوکے انسپیکٹر صاحب رازا لگا کی گی با ملک صاحب ایز غمو نکی دا مونگ تور کوٹنو والا صدا پا رہیو ماسٹر صاحب تاسو خپل زړه له زور مه ورکوئ صبر وکئ د نصیب چارو ته موږ ټول ناچاره یو خو تاسو غم مه کوئ ستاسو آواز به تر عدالته پورې اوس زه رسوم زه دومره په اوچت آواز به یې رسوم لکه چې څومره و په ماشومتوب کې په اوچت آواز تاسو په موږ باندې کومې ترانه ویله ماسٹر صاحب استاد تا پلار پزی وی خوستا سو دزوی پزی دا شاگرد باب استاد انصاف دفار جنگ پخپل سر اخلی خیر شاہ دا مخته ولې را پړسولې ستاسو په کور کې استاد امور پزړه کې چې د بل خزي زینو نه زبد نه راوډولم نورین ولې څه چل شوې دي دا دې د مور نه تاسو کا ز پرشتیا لیونی شویم تاسو دواړه خو زما بچی تاسو وای چې دا خلک ټیک وای دا جی تاسو د خلکو خبرو ته غوږ ولیک دی کامران بچی خلک هم ټیک وای ته ځوان زلمی بچی مرګ سوک ہم لیونی کو لکھی تاسو بالکل ٹکے ماما جی لیونی خدا خلق دی چھ ہوائی گولے او دا ہوائی گولے مرکت دا قسمت لکھوئے ماما جی تاسو نن دا خلقو قانون مخیتے او دا سے تا پوس را پورتا کڑے چھ ہوائی لیونی کڑی دی او ہر لیونی سڑی تا ہر روخ سڑے لیونی اخکاری
او ماما جی دا روغو دلی ونی سڑی فرق با مونگنا بلکہ وقت کئی۔ ماما جی تاسو خفا کی گئی ما، زد عمران زیخو نشم نیوے، اس تاسو اسم یو نا بلکہ دوزا من دی۔ کامرانا بچے دا احمد کور تو رسو، اترو غریب دیو پا انتظار ناستی، اوے رسو۔ ٹک دا دا جی، آو زو ارزم، بے بے بمستر گے لاری تینی ولی۔ خو ماما جی یو خبر بلا، تاسو بنن پس چرتا ہم یا وازی نزی۔ خب چھے تاسو سور شے زی لالا پاوان رازا۔ بچے دے دے ظالم رواج خلاف ما وازو چھت کڑے دے کہ دیشی پدے کی ما تو زما خاندان تا نقصان رسی گی، دے دا پار زتا تا داوائم چی تا لندن تا واپس لڑا شا، سرد اخفل بچی خجون تی روا لڑا چا بچے۔ خوشحالی زما پا نصیب کی نشتا بابا، او بیاس تاسو یوازی نشم اپلی خودی، پا دی جن کی زمتا سر و لڑیم بابا۔ خو بچے زتا بغم کی نشم دیدے، تداغ ملک مختے زتا در واجنو پا زنجنون کی نشم دیدے۔ دار اشتیاری بابا چیز پا لندن کی لیوے شوی ما، خو مام پا دی پختانا خورا کی خر پوسی کڑی دی، او کم اس درگو تا چی زپ بلا خورا کی راستو ما، حاغس ترگو پا دی خورا کی خوری شوی، او زبم اس پلس ترگی پا دی خورا کی خوری کم، بچے دا خونا وقت شو۔ زو خود دیر وقت نہ ولاڑو ما، خود تاسو دسی پخیستا خوب دوے چیزا ما حیمتو نشو چیزا تاسو ڈسٹرب کما۔ اوہو بچے پدی کے دیار اس خبر آتا، راشا کینا کینا دیاری خبر ندا بابا، کدا مور پا پوکی جنت دے ندا پلار پا لاس گئی دا جنت دروازے چابی دا۔ او ہو یا اللہ، ہر پلار تدا سے قابل لور ور کے، شاباش بچے شاباش۔ کچھ ماسٹر صاحب سرا تھانے طرح گلے پاتخ کاری چخ پلزوے پوئیشو چھ پلار بے پشڑا سر دے پتاوام پویول غاڑی۔ دلاور خانا کی دے شیط دا ملکی نشیڑن کڑی، تا ماسٹر صاحب یو یا دو زامن ندی، تا دے کلی پا ہر کسکی دا ماسٹر صاحب بچی دی۔ یو خدا ڈیر سبکم چڑے لے ونے کی، اور تم دے کراچے نہ لے ونے راغلے۔ نو بیا پوئی شدا مشر ملک سیب نیاز بینا، چستا جنگم دا لے ونو سر دے، او داخو بدر تا پتوی چی لے ونی پدے نہیں، چی
چه تاوان دے پکی احمد آ دا ماسٹر سے بدی پوئی کے چی اور سارا دلو بھی نکی کلار شیتی دا اور خطاسو لگولے دے او اس تماشا کوا چی سیزی بسوک دا ہوائی گولے دا رپورٹ مقدموں ملا چا گٹلے دا چی تاسو لا ہوائی گولے دلاور خانہ یو گولے ہم ہوائی نہیں بس زمان دا مستی تاوے ہوائی کی سا مطلب مطلب دا چی دا ماسٹر سے پکور کے کما گولے پریوتے دا حقا دا مینی نا بلکہ دا بدنیتے او دا دشمنے تاو ہوائی کردے دا ززا زگورم چی تاسو مونا دا کیس پکم تانا و پکم کچرو کے گٹے زما پورا پورا یقین دے چی عدالت با دا ماسٹر سے پجولے کی انصاف ضرور چے او کچر تا تاسو دا انصاف پستر گو دا رشوت تورا پٹے اتڑا لا نو بیا ملک سیب تا ہوا آیا چی هغه هم د خپل کور پانګن کې د هوایی ګولو د باران انتظار وکي احمد چی غمو باسه د ملک سیب نیازبینا استاسو په سر د ملکی دا شملې ډېرې سپکې شوې دي او هم یو خبره بله یاد ساته آینده د پاره ماته داسې لاره کې چرته ونه درېږي ځکه چې زما کاږه خلک او کږې ټوپۍ ډېرې بدې شي گوربا دلاورا چرتا روانے خان بابا ماسٹر سے پکلی کی زمود دشمن ہے اعلانو نہ کئی او منگو تا چھپنا اسیو دا دی تا پوس بتی نکوم خان بابا لالا مٹی کوئی ماسٹر سے لدی خبر جو برکول بکار دی دوڑو خبری مکوئی دا کل نکار واخلی ستا سپلار لا جوان دے دے خپل تا پوستی کولی شی دا سی وکیل میں ورطنی ولی دے چی دا عدالت لاری بطی خطا شی اوز با ماسٹر را پاسی او ملک شمروز خان سر با دا قانون جنگ کئی بارام شی تاسو تاسو ولی دمرا جذباتی شوی ماسٹر صاحب سره زمونږ هیڅ دشمنی نشتا داغه ځوان زلمی زوی د تور خورو لاندې شو هغه د چانه تپوسو کی ماسٹر صاحب خو بل قانوني جنگ کوي لګیا دے غلشا چې مشران خبرې کوي نه ته چپ ودرېګا او بیا ماته پته ده چې د ماسٹر مونږ سره پسنه لګي احمد بچے دا ولی داسی غصہ او گڑ وڈی خیر خودے کنا باہر دی چا سر جنگ خونہ دے کڑے او آیا کنم بچے موری ما تا یو خبر او کا چی ماما جی تا مخپل دشمن معلوم دے نو بیا پا دالتو نو سلے گرزی منتا دے پا گوتا کی چی چپ بچے چپ ماسٹر سیب دے دشمنو طرف گنو سڑے نہ دے اوس غریب پکور راغلی دا کینی هغه خو موره موره ملک صاحب ته داسې ښکاری چې تعلیم زمونږ په لاسو کې بنګړی اچولی دی خو هغه نه دا هیر دی چې مونږ هم د دې کلی په خاورو کې لوبې کړي دي ها بچه دا وبوسکا چې لږه غصه دې سړه شي تر سوچ دا عدالت فیصلہ نہیں راغلی بچے ماسٹر صاحب سر دا سی اس قسم خبر مکوا پوش وی کنا بچے سیدہ موری ہیلو کامرانا کامرانا تو سنگے
ته چپ ولی څنګه رځه شي تازه ما کال نه دی ریسیو کړی او نه تا ما ته کال کړی دی نه څه کال نه څه میسج تارو زما ته پوسی ونه کو د چا د کور په درشل چې غمونه ملمالی شي نو هغه بیا د چا د تپوس نه داسې خبرې مه کوه کامرانه خو دې ته پتا باندې دود باد هم نه لګی چې سوچو دادا قسمت لیکو گنا خان خیلی دا قسمت لیک دا قسمت لیک بھی گڑنے لے دینو زکا خو چپیا زو خو ہر وقت تا اللہ نا دا سوال کوم چے اللہ دا تاسولا صبر در کی او زمون کور والا لدی او دیا ہدایت نصیب کی زمان ہم در دی ٹولا تا سر دا زبا ہمیشہ ہمیشہ دا حق مر گرتے آکوم پدی قانونی جنگ کی زتا سر والا ڑیم مہربانی گل زستا دا جذبے قدر کو دترو ریز ویا او با پا ڈانگ نبی لیگی ستاسو دا ملک سے اختلاف پا خپل زی خو پا دی جنگ کی منگ ستاو دا گل رخ مینا بیورا نشو سیزلے کامرانا گل رخ تا سر ڈیرا مینا کئی او تا آغی سرا تا مینی ٹکی دا مخ پا کتاب خکار لی دیشی اس کامرانا تا دا خپل زڑا واورا ہر سب ٹک شی ما سرا یردا چه دا دیوانو پا دی جنگ کے دا نا پوہ اسے خپل زان بین لی آیان پاپا آیان بچے پاپا پاسا کول تزو پاپا پاسا کول تزو پاپا پاسا کول تزو پاپا پاسا کول تزو پاپا پاسا کنا کول تزو پاپا پاسا کنا کول تزو آیان تو دلتے ما خطا پس ٹھولا دنیا لف پلٹ کا ماما زما بابا سسو ما سره ستا د خبرو جواب نشته بچی خو بیا د پاپا قبر نه لاړ نشي لاړ نشي روبی مورې بچی ستا د خو ډکو سترګو ته چې ګورم نو ته زړه نه مې وینې ساسي اوس خو مې د زوی د غم نه زیاته ستا غم چړی بچی خو ما سره خپل غم نشته ما سره غم د ده د سوالونه دی چې دی په وړه خوله د پلار تپوس کوي بچی زه یوازې د خپلو بچو مور نه ستا مور یم اما ما ستا دپاره سوچ کړی دی بچی داسې به ستا سر تور سر دا یا پلو پټه پټ شي او زما مسې به هم د یتیمۍ د سپېړو نه بچ پاتې شي زه ستاسو په خبره پوه نه شم موري چې آخر تاسو ویل څه غواړې بچی چې ستا د عدت ورځې پوره شي نو زه به ستا نکاح کامران سره وکړم دا تاسو څه وایې موري لا خو د عمران ته تختې اوبه هم نه دي وچې شوې او تاسو زما د کامران د واده خبرې شروع کړې دي زما د هغه د نکاح خبرې کوې تاسو بچی سموریم او ما
مور ته د خپل بچو د درد احساس وي. سما سما دی فیصله سره با ستاتر دونه کم شي بچي. نه نه داسې نشي کېدی. زه په دې دویمه نکاح د عمران یادونه د خپل زړه نه نشم وستې موري. بچي زمونږ په معاشره کې داسې کېږي چې کله مروندار کونډه شي نو لیورې په نکاح اخلي. دا زمونږ دستور هم دی او رواج هم. رواج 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 آخر دا څنګه رواجونه دي؟ یو رواج رانه خاون جدا کو او بل رواج رانه یادونه جدا کوي. گل بچی جی موری بچی سحر شی او ماخام شی دا چون داسې په منډه روان دی چې سړی پړ پوی نشي. زه غواړم چې زما په ژوندانه باندې ته د خپله کوره شي. مورې یو ځل نه څو ځله مې درته ویلي دي چې زه واده نه کوم او زما د دې رشتې خیالونه د زړه نه وباسا. ولې ونې ولې ونې داسې خبرې مه کوه. لور خور خو د پردي کوره مانتی او بیا د هرې مور دا ارمانی چې هغه د خپل لور په سره ډولۍ کې په خپلو لاسو کینی. ستا د ارمانونو ډولۍ سره زما د اوښکو جنازه به موځي. خو مورې تاسو ته د دې خبرې ضرورت سو چې تاسو ورندار سره زما د نکاح خبره کوله. ضرورت وو بچی ضرورت وو. ستا درونداری په سرتور سر باندې د لوپټې چولو ضرورت. د هغې د یتیم ماشوم په سر باندې د شفقت ته لاس کودو ضرورت. هغه هغه د کونډو د نوم نه د بچ کولو ضرورت. بچی زه یو مور یم او ضرورت پته لګي ضرورت پته لګي سما سما بینا ترانه دا لالچ نه سب سرو بی بغم که نشم لیده نشم لیده. خو موری زه ورندار ته د ورندار په نظر ګورم د ښځې په نظرو ته نشم کتی. مګوره مګوره ورته خو چې سبا له ستاردار د بل په ډولۍ کې کیناسته نو ستا رور به تا نه په قبر کې ګیله کوي چې زما د وجود کپړې دومره ګنده وي چې زما رور یې د اخیستو نه انکار وکړو. اشنا پتا باندیم لکه زما د رور واده راس را نلو. یار خزی ته مینت نشم کولی او مور می مینت نمانی. د خواخیو د انګور په جنگ کې زدل شوم. ای سپیکر مګوا ترور بی بی بزر ازا کم او خزی پاسې دې تلاړ شه.
شکر دے کامرانا جستا دیدن میں اوکو دیر میں یاد شوی وی ستا دی چپ او دو گونگے خلی نمی ہے روش و کامرانا کاری دسی چلوزو نا دے رواج پا زولو نو کے کیچ شوی دی زما دا خاموشی نا غلط اندازی ملگا و گل تا دیدنو نو پا ویش کی تا دیر خوش قسمت ہے دیدن دے اکڑو زڑ دی پا قرار شو بد قسمت خو زیم چی پا مخامخ دا دیدن دیدن نشم کولے دیدن نشی کولے ولی اوخ کولے ونو تا دی بندو نو تڑا گل کزا ما اوخ کو در سر سیالی را واغستنو تو اوخ کو سمندر بتی نجور چی او دو اوخ کو سمندر تا سو بندو نو نشی تڑا لے ستادا وڑی وڑی سل گئے باب ما دیر پلوے امتحان کے واچے زپخ پل کور کی تا پی غور پا اور کی سوزم تری واج زولنے میں پخپو کی پرتی دی او تاسر اکڑے لوز میں پا مارے کے لکہ دا پانسے پروت دی تا زما دستر گوخ کی نا کامرانا تا زما دستر وینی دی کمی دو کو پلارا کی روانی دی او دا سل گئے خو زبا دا محبت غرور دے تم موار خطا کیے گا کامرانا خان خیلہ دمرا ظالم اندا چی تا بدا پی غور پور کیوں سوزی دنن نپس تا دا خان خیلی دا لوز نازا دی خان خیلہ با پابند دوی پدی تور رو بل با سپینا پر خپروزی خدا خان خیلی لوز با پلوزی چری بن بے لوز نشی ارمانو نا خور کے گی ہم لو سونا دماتی گی مقدمے کاروائی دی شروع کلی شی تھینک یو سر جناب والا نن پدی معزز عدالت کی د یو داسی مقدمے کاروائی شروع شو چپ معاشرہ کی داغی حص وجود نشتا خو پا انسانیت کی داغی وجود تیو بلا دے کمچ انسان لوڑ دی رہی او دا ہاغا بلا نم دے ہوائی فائرنگ جناب والا زمون پا معاشرہ کے پا بازو بدو رواجونو کے ہوائی فائرنگ دا بد رواج ہمشتا کم چی خلق پخپل ہر خوشالے کی کئی او دا بل لکور خوشالے پغمون کی بدلی کی دیر خلق مزور شو دیر طور ساری کونڈ شوے دیر معشومان یتیمانان شو دیر مورا پلار تے اولاد شو خو دا دغی بد رواج کم تا چی ہوائی فائرنگ ویلے شی تا دی مخنیوی ہو لشو او دیر مظلومان تا انصاف نا محروم پات شو او پا دغا مظلومانو کی زما موکل زما استاز ماسٹر اکبر خان ہم شامل لے
لہذا زدی معزز عدالت تا درخواست کوم چې ماسٹر اکبر خان سره دی انصاف وکړي شي. دیٹس آل یو آنر. ماسٹر اکبر خان دے کٹھیرے تا حاضر شی. جناب والا ماسٹر اکبر خان حق سڑے دے کم چپا معاشرہ کی تجہالت تیاری ختمائی اور دا علم رانا خورے غنن دا دغس پیر رواج پا وجہ باندے پا کوری دا غمونو تیاری خوری دی خو دغم دیا تیاری باب دا ماسٹر سیف دا کورا الو رکی گی کل چی ماسٹر سیف دا انصاف ملو سی. دیٹس آل. جناب والا ز دا ماسٹر اکبر خان نا دا یوسو تپوسونو کولو اجازت غواړم. اجازت دی. ماسٹر صاحب تاسو چې په عدالت کې کوم کیس جمع کړی دی هغه د هوائی فائرنگ دی. جی او مطلب دا چې تاسو د زوی مرګ په هوائی ګولۍ شوی دی، یعنی کې حادثاتي مرګ. نه وکیل صاحب، نه سما د زوی مرګ حادثاتي نه، قتل دی قتل. دا قتل شمروز خان دزی په واده کې کومې ګولۍ چلی دی هغه ګولو زما زوی لګېدلی دی. دا قتل دی، سراسر قتل دی. ستا مطلب دا ماسٹر صاحب چې په هغه ګولو باندې آیا د ملک شمروز خان د زامنو نامې لیکلې شوې وې؟ ابجکشن یو آنر. پہاغ ورس پہاغ کلی کی دا خوشحالے بل تقریب نو او کہو نو دا ملک شمروز خان دا زوی وادو پہاغی کی دا ڈزی شوی دی. جناب والا پدی معزز عدالت کی زنن تاسو تا دا پروفیسر اشفاق سیب دروم یو واقعہ بیانو. حقا وی کل چیز پا روم کیوں نو ما تا پیو ٹرفک سیگنل باندے چالان ملو شو ز عدالت کے لیٹ حاضر شو. نو جج صاحب رانا تپو سکو چستا دا لیٹ راتلو وجہ پا جواب کے پروفیسر صاحب اغت ہوئے چزدہ یو تعلیمی داری پروفیسریم ما سے تیسیس تیارول سکا لیٹ شو. نو بیا جج احترامن دخپلی کرسی نہ پاسی دو ادری دو او هغه ته وویل دی ٹیچر از ان کورٹ. نو جنابی والا زکا خو هغه قومونه مونږ نه مخکې دي او مونږ رستو یو. ډیره دا افسوس خبره ده چې نن یو استاد ولاړ دی او تاسو نه انصاف غواړي. That's all your honor. زمام معزز وکیل صاحب نہ دا سکول دے اور نہ مونگ سٹرونٹان یو، دا یو عدالت تے دل دکے دا خبرو سپن تن مونگ وکیلان کو اور فیصلے دا جج صاحبان گئی. خو دا خو بد خو دن استازان گئی. نن پدی معزز کرسی بانی ناس جج صاحب منگا او تاسو دیو تعلیمی داری دا استاز دا خودنی پا وجہ باندے ٹگری اغشتے دا او نن وکالت کو او یاد انصاف فیصلی کو او کلچی ہاگا استاز عدالت تا تا انصاف خوختو دا پارا راشی نو ہاگا پکا ٹیرہ کی والاڑوی
جج صاحب د انصاف په کرسۍ ناست دی او وکیلان په خپلو کرسو ناست وي او د هغه غلط ثابتولو دپاره قانوني دلیلونه ګوري. ډېره د افسوس خبره ده کوم استاد ته به چې په کلاس کې احترامن ودرېدو نن هغه ولاړ دی او ټول ناس دی. دا عدالت د ملزمانو بی بی اے کینسل کوي او د دې د گرفتارۍ حکم ورکوي. ملک صاحب نن خو ستاسو تاریخ وو چې څه چلو شو. یاره زمان خانه، ماسٹر صاحب لکه د ماشومانو ضد نیولی دی. ته ماته دا ووایه چې چرته چا په هوایی فایرنګ باندې ایف آی آر کټ کړی دی؟ ماسٹر هسې ضد نیولی دی او دا ضد یې بې ځایه هم دی. اوس د ملک شمروز خان زامن به دا د ماسٹر په ایف آی آر مجل ته ځي. ما هغې له بی بی اے کړی ده، اوس به راشي. ملک صاحب سدی الکا. ملک صاحب دا سلمان خان او دلاور خان دا غوی په کچارو کې بی بی اے کینسل شوه او گرفتار کړل. څه زما زامن د شمروز خان زامن گرفتار؟ ملک صاحب الکا منډه کګاډي روباسا. دا دلاړ ملک صاحب الله به خیر کی حوصله وکا. دا خو ماغه ملک دی ته چا د لاسه چې ستا د خوشحالۍ کور په غمونو کې بدل شو. روبی همدا موقع ده ته خپل خاون بدل دې واخله. نه روبی نه، ته یوه ډاکټر یې، ته داسې نشي کولی. ډاکټر صاحبې اوس دوی طبیعت څنګه دی؟ اوس دې حالت د خطرې نه بار دی. ته د ماسټر صاحب انګور نه جی هغه کونډا. جناب والا، تاسو چې کومه فیصله لیکل غواړئ نو دا سوچ وکئ چې ستاسو په لاس کې دا قلم او زما په لاس کې دا قلم او زموږ د ملک د هر افسر، د هر منسٹر، د هر بیوروکریټ په لاس کې دا قلم دا د هر ایماندار ماسټر امانت دی. جناب والا، په فیصله لیکلو کې ډېر خیال وکئ، ډېر سوچ وکئ. صاحب زه د هېچا خلاف نه یم، زه خو خلاف د هغه رواج یم کوم چې د انسان او د انسانیت دشمن دی، قاتل دی. ما مطلب موږ د پښتنو په ودونو او خادو کې چې کومې هوایي ډزې کېږي او ناګهانه یو هوایي ګولۍ راشي او د یو معصوم زندگی ختمه کړي، ما د هغې خلاف آواز اوچت کړی دی. غیر لپاره جج صاحب دا هوایي ډزې بند کړي. دا زموږ د معاشرې او د دې ملک دپاره تباهي ده، تباهي. زه انصاف غواړم جج صاحب، انصاف غواړم. جنګل زما انصاف نه ده بګر. واقعی چې مونږ ټولو سره د دې ماشوم د سوال جواب نشته. خدا عدالت، ملزم سلمان خان او ملزم دلاور خان جیل ته استئ، ولې چې د دې مقدمې فیصله به د ججانو بینچ کوي.
بس غمونا دی غمونا د غمونا کی راج دے بس غمونا دی غمونا د غمونا کی راج دے د غمونا کی راج دے خدایا دا سنگا رواج دے خدایا ملک سیب دا تیار کڑیم ولی دا اسو سوچ کوی اسی خزی سوچ میں کولو چی عزت او ذلت دا اللہ پلاس کی دے او کدا چر دے انسان پلاس کی وے ننن با ماسٹر سے تدا مقام نمیلاوی دو دو یو قلم خاون تا لکا دا فرشتی غن تا انگور ملاو شو چا خاون چی هم زمون دلاسا د تورو خاورو لاندې شو هماغه جینې مالا یو نوې ژوند راکو زه په خپلو کړو ډېر زیات پیمانه یم ښځې ډېر زیات ملک صاحب تاسو ٹھیک وایئ خو دغه شانتې یو غیرتي پوښتنه زموږ په کور کې م ده چا چې د خپل پلار د شملې پت ساتلې دي زموږ سرونه ټیټېدونه بچ کړي دي د خپلې مینې قرباني ورکړې ده ملک صاحب هغه ورځ
دا سوی او دا زه ساورم زه ټیکوی ملک صاحب هم داسې ده نو بیا به هم نن زه د خپل رواج دا زولانه په خپل لاس ماتوم او د خپل غرور او تکبر جنازه به د دې کور نه په خپل لاس وباسم او مونږ به خپله ګل بچې په خپله د ماستر صاحب د کور په درشل وردننه کوو یا خورې شکر دی چې د دې کوره د غم د تیارې لرې شوې احمده بچې جی ماما جی او حجرې ته ورشه د میلمنو حال او عالم والا او ګوره چې نکاحخوان راغلی دی که نه ښه ماما جی روبی شکر دی چې ایان له خدای د سر سوری ورکو ماسٹر صاحب ملک صاحب ته راتو اجازت غواړي چې تاسو اجازت نه کړی نو هغه په دې درشل قدم نشي کېښودی ملک صاحب تاسو دننه راتلی شئ ماستر صاحب نن ستا مخ کې ملک شمروز خان نه یو پیخمانه او ملامت انسان ولاړ دی هغه انسان چا چې همیشه د خلکو د فائدې په ځای د تاوان سوچ کړی دی ماستر صاحب نن د ملامتیا او د پیمانې په بور کې ډېر سوځېدم د خدای د پاره ما معاف کا ماسٹر سے ما معاف کا ملک صاحب نا نا ملک صاحب د مرگ بدل په مرگ نه خلاصیږي د کوم مرگ په بدل کې چې د چا مړ احساس ژوندی شي نو دا د ټولو نه ښه بدل دی تا د بچو په پانسۍ زما عمران نه شي ژوندی کېدی خو ستا دا ژوندی احساس به نور ډېر ځوانان د هوایی گولی په نوم د مرگ نه بچ کی ملک صاحب نوې ژوند دې مبارک شه ماستر صاحب ته زما کور ته زما د لور رشتې له راغلی وې خو زه د خپل طاقت نشې لیونې کړی وم چې ستا مینه به ونه پېژنده او نن ما دا غلط رواج مات کو او خپله لور مې پخپله نن ستا درشل ته راوسته ماستر صاحب دا به هم ستا انکار جوړېږي خو ملک صاحب ماستر صاحب انکار به راته نه کوي ستاسو دا انکار به ما په خپل نظر کې ډېر غورځي خدای دپاره زما ګل
د خپل کور ګلدان کې سنبھالا. ملک صاحب زده دی رشتے نے انکار. اس دے رشتے تا تیار نہیں. گل ماں معاف کر. تا سره کړه خپل لوس سر تنه شم رسول. ارمانونا خاور کی گی هم لوزونا دیماتی گی زکه چې زما ورندار ډېر وخت کې توی کړی دي او زه نن دا غې د دردونو تارو جوړېدل غواړم. تا سره واده نه کول زما مجبوری ده. نه کامرانه نه زما وړاندې زمانه زما مینه جدا شوې ده. اوس به زه تاسو جدا کېدو ته چرم پرېنږدم. زه به کوم ستاسو د دواړو واده. روبی ستا په سر خو لا د ژوند لوی پیټه پروت دی. ته به دا ټول ژوند یوازې څنګه تېرې؟ یا خورې دا ته څنګه خبرې کې؟ ولې دا احمد ستا بچی نه دی؟ زما احمد له روبی راکا. او گل منی خوری احمد نم تا پوسو کئی اغم زوان دی دی اغم هم شلال مارونی. ماما جی زما ارمان ستاسو خوشحالی دا. مبارک شا. مبارک شا ماستر سیب. دیر دیر مبارک شا گل بچی. احمد مبارک شا. ستاسو خوشحالی نصیب شی. بس غمونا دی غمونا د غمونا.